حضرت مولانا عبد الشكور دین پوری رحمت اللہ علیہ خطبات ختم نبوت جلد نمبر دو صفحہ نمبر 334 کے دخپل کلی یو ډیره عجیب قصه کړی دا فرمای وی زمون په کلی کې داغی اصلی او آبائی کلی دا پسند کې نواب شاہ سکھر التا یو بلوچ قبیله پاتې کېدلا آغی کلی کې عبدالحق په نوم باندې یو قادیانی را دن نشو او مسلمانانو ته چیلنج ورکو راځی او زمون سره د میرزا غلام قادیانی په نبوت باندې علمی مناظره او مباحثه وکي مونږ به درته ثابتو چې میرزا غلام قادیانی د نبی علیه السلام نه وروستو برحق پیغمبر دی. چیلنج ورکو ټولو مسلمانانو ته. هغه وخت کې حضرت مولانا لال حسین اختر صاحب چیلنج قبول کو راغے او پنڈ عیدن پا نم باندے پا آگے قصبہ و دیہات کے مسلمانان را جمع شو مرزایانو سر پا آگے وقت کے حکومتی او ریاستی مشندری ملگرے وا سر زفر اللہ خان وزیر خارجہ پا پشت باندے والان وو دا پاکستان ایئر چیف دا قادیانے وو پا اکثر و بیشتر ملکونو کې د پاکستان په سفارت خانو کې قادیانی سفیران تعینات شوی وو. بیرون ملک د پاکستان سفارت خانه د قادیانیت د تبلیغ آماجگاهونه جوړ شوی وو. فرمایی پولیس ورسرا سٹیٹ ورسرا او دغه عبدالحق د خپل بلوچ قبایلو په مرسته باندې ټوپکې راوړی دی میدان سجاو شو. مولانا لال حسین اختر صاحب رحمت اللہ علیہ د ختم نبوت یو عظیم مجاہد هغه میدان تراغے اس علمی بحث شروع کی گی. مولانا لال حسین اختر صاحب رحمت اللہ علیہ پاسی دلو اے خلقو کلاو غگنو باندی واو رئی میں آج پوری دنیا کے سامنے ثابت کروں گا کہ مرزا غلام قادیانی جھوٹے نبی تھے اس کی وحی بھی جھوٹی اس کا الہام بھی جھوٹا اس کی کتاب بھی جھوٹی اس کے ساتھی بھی جھوٹے اس کی نبوت بھی جھوٹی دا ٹول پٹول بز دروغ ثابتو ما آغزے کی دے قادیانیانو مشر جذباتو کراغے و پاسے دلو او بدبخت لعین و ملعون اغد اخپل زلدن خبس خکارکو بی خلقو نن بدر تثابتوم چی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پا دروغ نبیو نن بدر تثابتوم چی داغ وحی دروغ جنوا نن بدر تثابتوم چی داغ کتابون دروغ جن دی نن بدر تثابتوم چی داغ خبری دروغ دی نن بدر تثابتوم چی داغ ملگری دروغ جن دی محفل کے اشتعال جوڑ شو. مومن کو ہر سمر کمزور ایشی خو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پا حق کی دا الفاظ نشی برداشت کا ولے ضروری دانے دا علم دکڑے بھی ضروری دانے دا تبلیغ کی دے وقت لگا ولے بھی ضروری دانے دا چپا دینی ماحول کے پاتی بھی دا کو پا جرمنی کی دا یونیورسٹی سٹوڈنٹ عامر چیما ولی نوی خوچ کل خبر شو چه چارلے ایب ڈو نمی کارٹونیسٹ دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا شکل نا کارٹون جوڑ کرے دے غازی تر نا جوڑ شو آگا کارٹونیسٹ جہنم رسید کو ترکان عالم الدین دی ولی نوی علم ندے کرے پنز وقت منز گزار نو خوچ دکل سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ فریاد پا جلسہ کی واوری دلو مسلمانانو راجپال پا نم باندیو اندو کتاب لکلے دے رنگیلا رسول او پا آغا کتاب کے دے جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم توہین کرے دے نن عائشہ مور پا چغو چغو جاڑی
ما ته به زما لوپټه په امت کې څوک را پسرئ. اگر ځوان پاسی شاہ جی یہ کام میں کروں گا، اگر پاسی کورن خنجر اگر آخلی او اگر خنجر دزان سر اوڑی او راجپال پخپل دکان کناست پا اگر زی باند دوزخ تلیگی، اگر دے ممتاز قادری والی نوی دے پولیسو پا وردائی کے گورنر پنجاب سلمان تاثیر غندی سڑی باندے اچھ نخوری تکوار سمرلوی گورنر شے ستا تخت دا محمد عربی دا تخت سلم برخی تنرسی کی سلمان تاثیر تا جو تخت ختم نبوت دیر لوی دے دا دنیا ٹول تختو نا پی قربان شا ٹول منصبو نا پی قربان شا اگر دی خان سید والی نوی چی پاتکڑو کے بند یو ملزم اگر پا پولیس تانا کے دننا جہنم رسید کئی دا چیز سمر مثالون در کوما دیکھ عالم یو نشتا دیکھ دا مدرسے طالب یو نشتا دا ٹول دا عام معاشرے افراد دی دا دنیا تا یو سبق ورکول غوارم چی دا تاجدار مدینہ عشق دا ہر امتی پسینہ کے اللہ نصیب کرے دے پا مخیمہ دھوکہ کیے گا تر اس پورے بلا طاقت و توفیق اللہ نہیں ورکڑے چی دا نبی علیہ السلام عشق و محبت پا خپل مخ کارے کی دن نسینہ گور سینہ بے اسم دا عشق مصطفیٰ نڈک اپرتائی نارے تقدیر. مولانا عبدالشکور دین پوری رحمت اللہ علیہ فرمائی وی محفل کے اشتعال جوڑ شو سڑو ٹوپا کے راوڑی دی پولیس تر منز شو خلاصون اوشو محفل خور شو مولانا لال حسین اختر رحمت اللہ علیہ شرط او لگاو سو پورے دی ملعون مافی نوی غختلی مخ کی تخبر نکو حکومت پا کی تر منز شو فریقین یہ خوارکڑل یو زمیدار اجی سیب دے حاجی مانک رحمت اللہ علیہ وی کور تر آغلم زمان مخ کے مخ کے خبر را رسیدلے و زمانگ کور تا بی بی میرا پسی دا کمری ور لٹ کو لونو تا میں اکتر سترگی دا اوخ کو نڈکی دی زمانو تو گورم جاڑی تا پوس میں تو خیریت تو ہے کیا ہوا جواب را ترا کو خیریت نا قیامت دے خزی میرا تووی خاوندہ دا پنزو سکالو پا عمر کیے گیر دی سپین شوی دا او تا حرمینو پا سفر باندی تلیوی وی خزی تمیو برا تراکا وی جتاو بغواری ماستر زہر نشتے زہر میں در کول ماور تووی خیر خودے مسلس شوی دا ولی جالی ولی غسی ری ماتوی چی خان زانده داسه بی خبر کو تا چی دا کم محفل نراغ لی پا آغا محفل که پا تاجداری مدینه بانده دا دروغ جن الزام اونه لگی دلو تا کنیه تاوانو ری دلو خزی میرا تاویل تا خو زما سر حرمینو تا تلیوی تا خو پا روزی مبارک بانده جرلیو دا کم عظیم هستی پا محبت که چی تا آل تا جرل نن دا آغی عظیم هستی پا بابت که تا دا یو قادیانی پا دی خبر برداشت سرنگی اوک تا دا آغا دا ٹوپک نا او یری دی تا دا آغا دا گولی نا او یری دی زد داس بزدی لخاون سر خپل رشته برقرار نساتم زما دا لون با دا نن نورستو تا تا پلار نوائی زب در تا دا نن نورستو خاوند نوائیم تب دا دوارو جہانو دا سردار مبارک بانے ننگ ولے اونکو روخ سرنگ راغ لے پتی دنیا کی بجون سرنگ تیرے طالب خوندر کئی زدور سریم ما تا اجازت راک زماو دا دغی مرزائی عبدالحق دا دن دا دے خبر پختنکم چتا زمان تاجداری مدینہ تا جھوٹا دا روخ جن ولے ویلے دے نارے تکبیر اللہ تکبیر اللہ تکبیر اللہ زندہ بار جو تخت بلا بوا زندہ بار ناری سے
فرمائی وی ما زلک زما دی بی بی دی خبرو او زما د بچو دستر کو دی اخ کو زی اکو احساس را سره پیدا شو یو امتی د تاجدار مدینه په عزت دمر خفکیگی چنن با تاجدار مدینه په خپل سمر په تکلیف شوی لاړم تبر میرا واخستلو نور را کرسنو د کور نه پدې اراده راوتم اے مرزائی ملعونا نن به یا تا غوندې مردار په دنیا باندې پاتې کیږي یا ما یا ما غوندې عاشق مصطفی به په دنیا پاتې کیږي دواړه به نه پاتې کیږو یا به تا رخصتوم او یا به ما شهید کې ما د ځان سره تبر راواخیستلو زه لاړم عبدالحق ډېر په غرور او په مستۍ کې ګرځي راګرځي آواز می پہ اوکو او مرزائی او سپیا تا زما تاجدار مدینه ته در اخجن ویلی دی نن با زما استا تر منز فیصله کی گی خوال ورلور اغلم رنبی گزار چه می ده تبر پہ اوکو نو دیر اخلاص شو سینه باندی ورلکی ناستم زنم یخ نشو تبر می اوچت کو پا سینه باندی ده زنم ده پاس می ورلک گزار ورکو آغا زلو در لغو سوم پا کم زلو بانده چه تانند تاجدار مدینه زلو خوک کرده ده